Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. It's me Sajad, and you are watching my YouTube channel Nursing Nichi. زمونږ نننی ټاپک دی ایکلیژیا. کم چې زمونږ سره د اسوفیګل یو ډیس آرډر دی. مونږ خپل ټاپک چې شروع کړیو نو پای کې مونږ سره ماوث ډیس آرډرز مونږ ویل دي، بیا د هغې پسې اسوفیګل مونږ څه ډیس آرډرز ویلي دي، او نن چې مونږ سره کوم ټاپک دی نو هغه ایکلیژیا ده. اوس ایکلیژیا وایي څه ته؟ نو ایکلیژیا مینلی زموږ سره چې کوم دا سپینټر لګېدل دی، لوور اسوفیګل سپینټر، نو دا موږ سره خوراک الاو کوي ډیورینګ سوالوینګ، د موږ سره ریلیکس کیږي. چې کله د موږ سره ریلیکس شي نو خوراک چې دی هغه موږ سره سټمک ته راځي. خو کله موږ سره چې د څه ریزن د وجې نه ریزن موږ سره چې کوم د ایکلیژیا دی نو هغه موږ سره چې دی نروز ډیجنریشن موږ سره شي، یا موږ سره چې کوم اټو ایمیون ډیس آرډر د وجې نه راتلی شي، او زیاتره موږ سره د دې کازز انونی. نو موږ سره دا کم سپینټر چې دی نو هغه موږ سره کلوز شي، موږ سره کانټریکټ پاتې شي، او ډیورینګ سوالوینګ موږ سره ریلیکس کیږي. نو چې کله موږ سره نه ریلیکس کیږي نو هغه کم خوراک چې دی هغه موږ سره پراپرلی سټمک ته نه ځي. چې سټمک ته نه ځي نو دې ټایپ اف ډیس آرډر ته، او هغه کم بولس چې موږ سره کم جوړ شوی، کم چې موږ سره په ایسوفیګس کې رواني، نو هغه موږ سره په ایسوفیګس کې چې دی هغه سټرک کیږي، او هغه ایسوفیګس موږ سره چې دی ډایلیټ کیږي. نو دغه دې ټایپ اف ایسوفیګ ډیس آرډر ته څه ویل کیږي؟ ایکلیژیا ویل کیږي. ایکلیژیا از absent or ineffective peristalsis of distal esophagus, accompanied by failure of esophageal sphincter to relax in response to swallowing. موږ سره ایکلیژیا څه شی دی؟ نو ایکلیژیا ابسنس یا موږ سره ان افیکټیو پیرسټالیسس د کوم موږ سره ډیسټل اسوفیګس چې کوم سره لاندې اسوفیګس دی، لوور پارت اف د اسوفیګس دی، هغه کې یا موږ سره پیرسټالیسس ابسنټ بالکل پیرسټالیسس کیږي نه، یا موږ سره چې د ان افیکټیو پیرسټالیسس دی. او د څه د وجې نه؟ ځکه موږ سره چې کوم لوور سپینټر دی، کوم موږ سره چې کوم لوور اسوفیګل سپینټر دی نو هغه موږ سره ریلیکس کیږي نه کله چې موږ خوراک تیرو. نو دې ټایپ اف ډیس آرډر ته ویل کېږي ایکلیژیا. Narrowing of the esophagus just above the stomach result in gradually increased dilation of the esophagus in the upper chest. نو موږ سره به څه چل کېږي؟ چونکې موږ سره نیروس راغی، موږ سره خوراک چې دی لاندې نشي راتلی، موږ سره لاره چې ده هغه بنده شوې ده. نو د دې د وجې نه چې کوم خوراک دی نو هغه به موږ سره په ایسوفیګس کې چې دی هلته کې جمع کېږي. نو موږ سره به ایسوفیګس څه کېږي؟ gradually increasing dilation of the esophagus in the upper chest. نو موږ سره ایسوفیګس چونکې په توریسک کیویټي کې دی، نو موږ سره په چیسټ کې چې دی اپر چیسټ کې موږ سره هغه ایسوفیګس چې دی هغه به ډایلیټ کیږي. کازز کې موږ سره اول ورکړل چې ایډوپیتھک مطلب unknown cause in most cases. موږ سره زیاتر کیسز کې چې کوم ډیزیز ایکلیژیا دا نو دا موږ سره ایډوپیتھک کی کاز موږ ته چې د داغي پته نه. دوی موږ سره کوم کاز چې د ډیجنریشن اف نروز ان د اسوفیګس، موږ ته چې کوم اسوفیګل نروز راغلي، کوم چې نروز راغلي اسوفیګس ته، هغه چې موږ سره کوم دا پیرسټالیسس دی چې هغه موږ سره داغي د وجې نه داغي د سیګنل د وجې نه موږ سره کیږي. اکثر موږ سره پای کې ډیجنریشن شي د هغه نروز، نو د هغې د وجې نه موږ سره کېدی شي ډسفنکشن اف د لوور اسوفیګل سپینټر چې دی د هغې کې موږ سره ډسفنکشن راغلو، د هغې د وجې نه موږ سره کېږي امپلیمیشن اف د اسوفیګل مسل، یا موږ سره امپلیمیشن وشو په اسوفیګل مسلز کې، نو د هغې د وجې نه هم کېږي. اکچولي موږ سره چې کوم امپلیمیشن وشي نو د امپلیمیشن د وجې نه موږ سره هغه لاره چې ده نو په هغې کې نیرو شي، چې د هغې د وجې نه هم موږ سره خوراک چې دی هغه پراپرلی سټمک ته نه شي، او موږ سره ډایلیشن اف د اسوفیګس کېږي. اکچولي دغه ډایلیشن اف د اسوفیګس چې موږ سره کم کېږي دغې ته ایکلیژیا ویلی کېږي. نو امپلیمیشن اف د اسوفیګل مسل چې دی د هغې د وجې نه هم موږ سره ایکلیژیا کېدی شي. وایرل انفیکشنز د وجې نه کېدی شي، اټو ایمیون ډیس آرډر د وجې نه هم کېدی شي،
چې کوم موږ سره اټو ایمیون څه ته ویل کېږي چې کله زموږ خپل ایمیون سیستم چې دی هغه زموږ د باډي سیلز باندې چې دی نو هغه اټیک شروع کی او هغه موږ سره د هغه کم پروسس چې د ایمیون سیستم اگینست پیتوجنی هغه موږ سره اگینست د سیلز کېږي بیا نو د هغې د وجې نه موږ سره چې دی هم کېدای شي هیریډیټي فیکټرز موږ سره کېدای شي کوم موږ سره فار ایگزامپل یو کس دی او د هغه فیملی هسټري چې کوم موږ سره په هغې کې ایکلیژیا نو هغه هیریډیټي فیکټرز هم کېدای شي بل موږ سره environmental factors such as exposure to chemicals or radiation environmental factor کېدای شي for example هغه exposure to chemicals یا radiation ته د هغه exposure شوی نو د هغې د وجې نه هم موږ سره ایکلیژیا کېدای شي clinical manifestation یا sign symptoms به موږ سره د ایکلیژیا شي نو difficulty in swallowing both liquid or and solid که موږ سره چونکې موږ سره سټمک ته چې دی هغه بلاکیج شوی دی موږ سره سټمک ته چې کوم سالوینګ موږ کوو هغه سټمک ته نه رسي د دې د وجې نه ډیفیکلټي به یې وکړي که هغه موږ سره لیکوډ یا که سالډ وي sensation of food stucking in the lower portion of the esophagus او داسې غونې کې محسوسیږي لکه د خوراک چې lower portion of the esophagus که موږ سره چې لاندنی portion دی د esophagus پای کې انخته غونې کې داسې غونې کې feeling داسې sensation کېږي regurgitation either spontaneously or intentionally regurgitation به موږ سره او regurgitation به داسې چې either spontaneously یا خو موږ سره په خپله کېږي or intentionally یا کس چې دی هغه په زور سره چې دی او چې کم خوراک یا کم موږ سره بولس یا کم دغه sensation of food stucking in the lower portion چې نو کم پیشنټ چې هغه دا غواړي چې یاره دغه کم خوراک چې دی هغه بهر راوباسي نو انټینشنلی هم موږ سره regurgitation وکړي کېږي chest pain and heartburn بل به وکړي موږ سره شي chest pain به وکړي او heartburn مطلب کم موږ چې ورته وایو معده سوځېده هغه به وکړي Diagnostic procedure کې x-ray studies به کوو بیرم سوالو سټډي موږ ویلو چې موږ سره کوم هغه بیرم سولوشن چې دی هغه پیشنټ ته ورکړي او بیا بهر نه چې دی نو موږ سره x-ray studies کوي نو پای کې موږ سره باقاعده پته لګي که فار ایگزامپل یو ځکه بلاکیج دی کنه موږ سره ډایلیشن شوی دی نیرون شوی دی نو دا غي موږ سره بهر نه بیا په x-ray باندې په اسانه سره پته لګي نو بیرم سوالو موږ سره ډایګنوستیک پروسیجر کې بل موږ سره کمپیوټر ټوموګرافي موږ سره کم سیټي چې دا هغه به ورته کې اندوسکوپي may be used for diagnosis موږ سره چې کوم اندوسکوپي کېږي may be used for diagnosis however the diagnosis is confirmed by manometry a process in which the esophageal pressure is measured by radiologist and gastroenterologist موږ سره کوم مانومیټري دا نو مانومیټري کې موږ سره موږ اکچولی کوم د esophagus او lower sphincter چې د دې پرشر معلومو او موږ سره چې کوم موومېنټ کیږي چې موږ سره کوم کنټراکشن ریلیکسیشن کیږي دغه به کوم معلومو نو موږ سره کوم ډایګنوز چې د نو پاغي باندې بیا موږ سره کنفرم کیږي چې آیا موږ سره کوم پرشر ان د lower esophageal sphincter چې د هغه پرشر سونه دی بل موږ سره د esophageal چې کوم موږ سره peristalsis کیږي د هغه موږ سره کنټراکشن ریلیکسیشن دا ون هر څنګه په مانومیټري کې ګورو نو موږ سره د دې نه بیا هغه ډایګنوز کنفرم کیږي medical and surgical management کې the patient should be instructed to eat slowly and to drink fluid with meals نو کم پیشنټ چې هغه ته ایکلیجیا شوي نو هغه ته به چې خوراک په قلاره and drink fluid with meals او چې کله خوراک خوري نو د هغې سره اوبه بسکي as a temporary measure calcium اوس موږ سره کوم temporary measures د پاره چې موږ سور کو نو calcium channel blocker and nitrates has been used to decrease esophageal pressure and improve swallowing نو د temporary د لکسات د پاره موږ چې د هغه خوراک چې د هغه swallowing چې د او کوم stomach د allowance چې د هغه improve کولو د پاره نو موږ سټل کو کوم calcium channel blockers ورته ورکو او nitrates ورکو د څه د پاره has been used to decrease esophageal pressure چې کوم سره esophageal pressure دی کوم چې موږ سره contraction شوی دی نو چې هغه موږ سره چلو شي هغه موږ سره decrease شي and improve swallowing او بل موږ سره چې کوم swallowing دی هغه improve شي injection of botulinum موږ سره چې کوم toxin botox نیم سره چې کوم injection راځي
to quadrant of the esophagus دا زموږ سره دغه کم د esophagus quadrant چې دی سایډز ته چې دی هغه موږ سره د انجکشن کیږي وی انډوسکوپي کم انډوسکوپي چې موږ کوو د هغې په ذریعه سره has been helpful دا موږ سره ډېر زیات helpful کوي موږ سره help راکوي په دې condition کې because it inhibit the contraction of smooth muscle ولې به دا کم بوټاکس انجکشن چې د موږ سره کم په دې ډیزیز کې موږ سره هیلپ کوي نو د هغې مین وجه دا ده چې موږ سره کم کانټریکشن اف سموث مسل چې کېږي نو د بوټاکس انجکشن هغه موږ سره چې دی هغه انهبیټ کوي نو چې کله هغه موږ سره انهبیټ شي نو موږ سره کم سوالوینګ چې دی نو هغه به په اسانه سره کېږي پیریاډیک انجکشن آر ریکوایرډ ټو مینټین ریمیشن او بیا موږ سره چې دی نو پیریاډیک چې دی موږ سره ټایم په ټایم باندې د دې انجکشن ضرورت چې دی هغه بیا موږ سره راځي if these methods are unsuccessful کوم سره دا کم میتھډ چې دی دا کوم انجکشن او کوم په کلاره خوراک کیلشیم چینل بلاکر نایټریټس د دې سره موږ سره هیلپفل نو دا موږ سره انسکسسفل شو نو بیا به موږ چل کوو pneumatic forceful dilation or surgical separation of muscle fiber may be recommended نو بیا به موږ چې کوم forceful dilation موږ کوو د کوم lower sphincter چې دی esophageal sphincter چې یا موږ سره چې کوم surgical separation of the muscle fiber may be recommended یا موږ سره چې کوم surgical separation به د muscle فایبرز کوو چې هغه موږ سره چې دی هغه فوډ چې دی هغه لاړ شي او سټمک ته لاړ شي د هغې د وجې نه موږ سره چې کوم اسوفیګل ډایلیشن شوی دی یا ایکلیجیا شوې ده نو هغه به موږ سره حل کېږي نرسنګ ډایګنوزس کې موږ سره اولنې د impaired swallowing به ولې دی related to esophageal dysfunction موږ سره esophageal dysfunction راغلی and dysphagia manifested by difficulty swallowing solid and liquid foods regurgitation and chest pain موږ سره به چې کوم swallowing دی هغه به impaired شوی ولې به impaired شوی موږ ته پته ده چې موږ سره کوم خوراک دی هغه په صحیح طریقې سره نشي تیرولی کوم موږ سره distal esophagus چې دی پای کې موږ سره ډایلیشن شوی دی خوراک چې دی هغه په پراپر طریقې سره سټمک ته نه ځي نو د هغې د وجې نه موږ سره impaired swallowing risk for aspiration به ولي related to decreased lower esophageal sphincter موږ سره چې کوم lower esophageal sphincter function دی په هغې کې موږ سره کمی راغلی موږ سره swallowing صحیح طریقې سره نشي کولی او بل دا دی چې choking and موږ سره coughing کېږي چونکې موږ سره دغه regurgitation موږ سره دی موږ ویل چې regurgitation spontaneously موږ سره چې هم کېږي او بل موږ سره intentionally هم کېږي نو دغه regurgitation موږ سره chances دی چې هغه موږ سره کم airway چې د هغې ته لاړ شي نو موږ سره risk for aspiration چې دی موجود دی Imbalanced nutrition less than body requirement موږ سره imbalanced nutrition هم یو diagnose جوړېدی شي less than body requirement related to inadequate oral intake موږ سره oral intake کم دی due to difficulty swallowing او ولې کم دی نو موږ سره چې دی هغه خوراک صحیح طریقې سره تیرولی نه شي او پته موږ ته د څه نه ولګېده چې موږ سره کم nutrition چې دی کې imbalance او less than body requirement راغلی نو موږ چې weight وکتو نو weight loss ورته شو دی او poor oral intake and malnutrition چې د د وجه موږ ته پته ولګېده Anxiety related to fear of choking or complication related to disease process manifested by restlessness, nervousness and apprehensions موږ سره چې کوم anxiety دا نو موږ سره کله هم یو بیماری راځي یو کس ته نو هغه ته anxiety to fear of choking and complication چې را د دې disease سره موږ سره دا complication راځي او for example fear of choking یا ماته choking ونشي aspiration راته ونشي نو دې type of situation د وجې نه patient ته anxiety نو موږ سره anxiety هم یو nursing diagnose په جوړېدلی شي Nursing diagnose کې بل ورکړل چې ineffective coping related to chronic illness and its impact on daily activity manifested by poor self-care, social isolation and decreased quality of life. نو موږ سره ineffective coping دی ولې دی مطلب هغه په خپله چې دی خپل هغه سچویشن سره ځان نشي کوپ کولی او موږ ته ولې موږ ineffective دی to chronic illness ځکه دا موږ سره یو chronic illness دی د هغې د وجې نه and its effect on daily activities او د هغې چې کوم effect دی په daily activities کې مطلب یو کس خوراک صحیح نشي کولی نو د هغه به weight loss کېږي هغه صحیح طریقې سره تېرولی نشي
ویټ لاس کېږي، د هغه انرژي هغه ته پوره نه میلاویږي، نو موږ سره کوم ډیلی اکټیویټیز چې دی هغوی باندې هم د دې افیکټ راځي. موږ ته یې پته څنګه ولګېده؟ by poor self care, social isolation and decreased quality of life چې دی دغه موږ سره شوي د دې نه موږ ته پته ولګېده چې یاره دی خپل د دغه سچویشن سره هغه کوپینګ چې دی په صحیح طریقې سره نشي کولی. risk for injury به related to fatigue, weakness and impaired motility manifested by fall incident and decreased ability to perform activity of daily living. نو risk for injury چې دا هم د پیشنټ ته موجود ده، ځکه موږ سره فټیک دی، ورته ویکنس دی، موټیلیټي چې دا هغه مطلب موبیلیټي د هغه چې دا نو هغه امپیرډ شوی ده. د څه نه موږ ته پته لګي نو فالز بار را تاویده، accidents and decreased ability to perform activities of daily living. نو د دې د وجې نه risk for injury چې دا نو هغه هم دته موجود ده. نرسنګ انټرونشن اولنې موږ سره نیوټریشنل منیجمنت، نو موږ سره څه چل وکړي؟ انشور adequate nutrition and hydration such as providing small frequent meals and thickening liquids if needed. نو اولنې خبره خو دا ده چې ته به دا ګوري چې د proper nutrition چې کوم سره adequate nutrition دی چې هغه د ته میلاویږي and hydration او موږ سره دا patient چې دی hydrated such as providing frequent meal چې frequent meal موږ ورکو، لږ خوراک او بیا چې د لږ ساعت پس بیا اقم لږ خوراک، مطلب ګیپ لږ او خوراک هم لږ. and thickening liquid if needed او کوم سره هغه liquid چې کوم سره سیمی سالډ کې نو که هغه د نور thickening ضرورت نو هغه به هغه مطابق چې دی هغه به دغه thickening کوو. Medication administration, nurses may administer medication that help relax the lower esophageal sphincter. Nurses چې دی هغه medication کوم څنګه سره prescribe medication چې هغه موږ سره کوم lower esophageal sphincter چې دی هغه relax کوي نو هغه medication به administer کوم چې خبره په خپل سلایډز کې وکړه چې په هغې کې په میډیکل منیجمنټ کې چې هغې کې موږ سره کیلشیم چینل بلاکر او نایټریټس نو که موږ سره هغه پرسکرایب وي نو هغه میډیکیشن به موږ چې دی ایډمنسټر کوو. موږ سره positioning the patient in an upright position during after meal can help reduce the risk of aspiration and improve digestion. Positioning چې دی هغه موږ سره ډېر زیات امپورټنټ دی. positioning چې کله هم موږ پیشنټ چې دی هغه ته خوراک ورکو نو the patient in upright position during and after the meal، مطلب چې کله ته خوراک ورکې او د خوراک نه وروسته هم دی په upright position کې نو دی چې دی موږ سره هغه risk of aspiration چې دی نو هغه موږ سره چې دی هغه ریډیوس کوي او بل موږ سره چې کوم ډایجیشن دی نو هغه موږ سره امپروو کیږي. patient education کې موږ سره about the disease process چې موږ سره دا disease actually دی so the importance of adhering to treatment plan او موږ سره کوم treatment plans دی د هغې سره به دا کوم کس چې دی به ځان څنګه جوړ ساتي and warning sign of complication او کوم complication چې دی نو د هغې warning sign څه دي تا ته به څنګه پته لګي او ته بیا موږ سره چې کوم فالو اپ دی هغه به څنګه کې such as weight loss or recurrent chest pain که موږ سره راځي نو ته به بیا چې دی نو کوم میډیکل کیر چې دی نو هغې ته ځان رسوي. Emotional support: patient with achalasia may experience anxiety or depression due to their symptoms or difficulty swallowing. Nurses can provide emotional support, assist for any psychosocial issues and refer the patient to appropriate resources such as counseling or support groups. Emotional support په چې د پیشنټ ته ورکې او emotional support په څنګه ورکې نو emotional support په داسې ورکې چې موږ سره کوم پیشنټ دی نو may experience anxiety or depression چې دی نو هغه به موږ سره experience کوي د خپل هغه symptoms او difficulty in swallowing د وجې نه نو nurse can provide emotional support, assist for any psychosocial issue and refer the patient to appropriate sources such as counseling and support groups. هغه ته دغه شان کې موږ سره psychosocial issues وي نو د هغه issues دپاره به چې دی کوم موږ سره counseling او support groups چې په hospitals کې موجود دي نو هغوی ته به یې ریفر کوي چې هغه هلته کې هغه ته emotional support میلاو شي. Monitoring for complication: nursing should monitor for complications such as aspiration, pneumonia, weight loss or chest pain and report any changes in the patient condition to the healthcare team.
موږ سره کم کمپلیکیشن چې دی د هغې مانیټرینګ به موږ څنګه کوو. نرس شوډ مانیټر فار کمپلیکیشن لکه اسپیریشن نمونیا شوه، ویټ لاس شو، چیسټ پین، یا موږ سره اینی چینجز موږ سره د پیشنټ په کنډیشن کې راتلو نو هغه به موږ څه کوو، هغه به موږ مانیټر کوو زموږ په کیر کې. دا زموږ سره ایکلیژیا چې کوم سره یو اسوفیګل ډیسارډر او د ټاپک باره کې تاسو کوېسچن تاسو ما سره خپل کوېسچن چې دی هغه شریکولی شئ په کمنټ باکس کې. او که چینل ونه سبسکرایب کړئ نو پلیز دا سبسکرایب کړئ او دا کوم بیل آیکن چې دی هغه هم سره پریس کړئ. ان شاء الله تاسو لپاره موږ نور هم چې کوم څونه سبجیکټس دي نو د هغې ویډیوز به تاسو ته راوړو. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان. ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې بیا تاسو سره ملاقات کیږي. سلام.